بسم الله الرحمن الرحیم. نن زموږ سره د HTML یعنی ویب ډیولپمنٹ کلاس نمبر 4 دی. تیر شوی کلاس کې موږ الریډي پیراګرافز ټیګز ویلیو، پیراګراف سپرسکرپټ سبسکرپټ هیډینګز دا موږ ویلیو. که تاسو نه کتلی نو مهرباني وکړئ د ټولو نه اول تاسو زموږ دا تیر شوی لیکچرز خامخا وګورئ چې تاسو په دې باندې پوه شئ. نو تاسو به سرچ کړئ په خپل یوټیوب چینل کې IT انلاین اکیډمي را بشي پلی لیست، او دا پلی لیست د مسلسل کې دی اویلیبل دی ویب ډیولپمنٹ په نیم سره. ها نو زه به اوپن کوم دي زګین نام VS کوډ ویژوال سټوډیو کوډ نیو فایل به زرا واخم دي زګین نام او زه به ورکم چې کلاس 4.html کو کنه ځکه به .html ورکم. دا ما پاست لیکچر کې ویل چې دا موږ داسې ولې ورکو. دا به کلوز کو. ٹھیک شو. نن زموږ سره ټاپک دی انکر ټیګ. انکر ټیګ څه شي دی؟ انکر ټیګ باندې موږ څه کوو؟ زه بیسیک کوډ ولیکم خپل داسې باډي کې موږ خپل پروګرام سٹارټ کوو دی زګین کې. ها انکر ټیګ څه شي دی؟ اوس زه به دې زګین کې واخلم دا ډاکومنټ ته ټایټل څه ورکوي تاسو ورکولی شئ. زه به نن کوم انکر ټیګ او پکچر. اوس انکر ټیګ څه شي دی؟ ګورئ دلته کې زه ولیکم ا، نو دا ا زموږ سره انکر ټیګ دی او را به شي اوس اچ ریپ. نو دا ا زموږ سره یو ټیګ دی او اچ ریپ زموږ سره یو اټریبیوټ دی. د دې کار څه دی؟ د دې کار دا چې زموږ سره یو فایل دا لینک کی د لینک کولو لپاره موږ یوز کوو انکر ټیګ. دا ا ټیګ چې موږ کله واخلو اچ ریپ موږ سره واخلو د اټریبیوټ واخلو دې ته ویل شي انکر ټیګ اچ ریپ. د دې کار زموږ سره یو لینک چې کوم دی موږ لینک کوو د دې سره یو څیز موږ دې سره لینک کوو لکه فار ایگزامپل د دې سره لینک کوم ګوګل. زه به څه ولیکم http بیا فول کولون فارورډ سلیش google.com پرس کما دا دې څه کو لینک کو. اوس ما دې سره لینک خو زه لیکل کوم چې یا کنه کوم اوله کې تاسو دا سیو کړئ او دلته کې راشي ګو لایو باندې کلیک کړئ. ګورئ هیڅ چیز د مسره نه غیر ښکاري ته څه شیز نشته دی. واپس راځم ویس کوډ ته په دې ځګین کې ورته لیکم چې go to google کنټرول اس می کو رااله ما څه راغی go to google راغی. چې ځکه په دې باندې کلیک کوم ډایرکټ ماته اوپن کیږي ګوګل. ګورئ تاسو ورته error they cannot get دلته لینک کې څه مسله ده ښه http فول کولون دې ځګین کې زمونږ پاتې شوي دي دا ډېر اهم دي را به خامخا ورکو. اوس سیو کو کلیک کو ډایرکټ ګوګل ته دا دې رالوي. ټیک شو. دا من دې څه کو لینک کو. دا شان دې نه زه کاپی اخلم کنټرول ډي دا به کلوز کو. په دې ځګین کې زه لیکم google.com په دې ځګین کې زه به څه ولیکم چې IT اکیډمي میدان .com خپل اکیډمي مو سره لینک کړم. اول ته به څه ولیکم دې ځګین کې go to IT اکیډمي. ها په دې ځګین کې زه لینک کوم فیسبوک facebook.com شو go to facebook. دا څنګه دلته اوس زه لینک کوم تاسو وسه هم لینک کول شي ورڅخه ډېر په ایزي طریقې سره. په دې ځګین کې به زه لینک کوم انسټاګرام او go to انسټاګرام. ټیک شو. کنټرول اس کوي دلته کې راشي چې کوچ کار کوي کنه کړي او بیک کو. ها ولې رانل ها سیو کوي واپس راشي د زموږ سره دا راغلی ګوګل go to IT. ها
go to Google, go to IT Academy, go to Facebook, go to Instagram. دی go to IT Academy او go to Instagram که تاسو وګورئ د کلر چینج دی. That means زموږ څخه دا کار نه کوي. بیا هم زه کلیک کوم چې go to IT Academy ته ځو او که نه ځو. ټیک دی ښه. اینه اوس لینک زموږ څه شو؟ اپ شو. اوسه پورې ډاون و. ډایرکټ په دا چرته راشیم دا زمونږه چې کوم اکیډمي کوم سایټ دی هغې ته راغی. ټیک شو. چونکې موږ سره دا براوزر لږ داسې سلو شانته کې دی خو بیا هم دا دی زمونږ اکیډمي که تاسو وګورئ دلته زموږ سره دی داسې راشي. ښه دا زمونږه سایټ اوپن شو. دلته کې زه واپس راځم سوري بیک کوم دا چارت راځم go to Instagram. دا کلر ځکه چینج و چې زموږ دا سرور ډاون دی مطلب چې کله اپ شي مطلب چې کله به دې مونږ کلیک کوم دی به څه شي اپ شي مطلب هغه انستاګرام ته به لاړ شي. که مونږ فیسبوک باندې کلیک کو فیسبوک ته به داسې لاړ شي go to Facebook. ټیک ده. دا زموږ سره لینک شو. لینک په څه شو؟ په دې انکر ټیګ باندې لینک شو دا څیزونه. اوس د دې سره موږ خپل انټرنل فایل هم لینک کولی شو. دا خو ایکسټرنل شو. انټرنل فایل هم موږ لینک کولی شو. لکه فار ایگزامپل زه دلته کې راځم یو نیو فایل اخلم او نیم ورکوم چې demo.html. دا مې ورته نیم ورکو او دې ځای کې زه لیکم چې this is دلته کې زه هیډینګ اخلم هیډینګ 1 او پکې لیکم چې this is demo page. دا مې واغست دلته کې. اوس زه یم چې زه کله په دلته په دې دغه باندې کلیک کوم یو لینک جوړوم چې په هغې کلیک کوم او ډایرکټ دغه پیج ته ځم دغه پیج زما سره اوپن کیږي. نو زه به څنګه چالو کړم انکر ټیګ به واخلم او په هغې کې دننه به اوس د دې موږ څه اخلو لینک به اخلو. نو څه شي څه لینک کوو کنټرول او سپیس چې کله موږ د خپل کیبورډ نه داسې پریس کړو نو موږ ته سجیشن راشي چې تاسو ورسره څه شي لینک کول غواړئ. زه ورسره لینک کوم چې demo.html او په دې ځای کې زه څه لیکم چې demo page. کنټرول اس کوئ راشئ دلته کې چک کوئ ډیمو پیج راغی په دې کلیک کوو نو this is demo page. هغه ډیمو پیج ته موږ څه شو رالو نه د موږ سره انټرنل لینکس شو. موږ داسې لینک کولی شو کله کله به تاسو کله کله نه بلکې تاسو به لیدلی وي او بار بار موږ ته داسې ښکاري. موږ څه کوو موږ داسې کوو که نه چې کله موږ یو سایټ اوپن کړو نو په هغه سایټ کې دلته کې زموږ سره هوم وي او دغه شانته زموږ سره کانټیکټ وي اباوټ اس وي ګیلري وي مختلف مینیوز وي کنه ټیبز وي کنه. مونږ چې کله کلیک کوو نو هغه ټیب ته هغه ځای دا بالکل سیم هغه شان څیز دی. مزید به ان شاء الله تفصیل په CSS کې بیا کوم. اوس که تاسو خیال وي دا څیزونه داسې په یو لاین کې راغلي دي موږ وایو چې یاره بس ځان له دغه کې دې راشي دا ځان له ټیګ کې دې راشي ځان له لاین کې دې راشي. نو څه داسې کار به وکړو چې هلته کې دې ځای کې په اینډ کې به ورکړو BR ټیګ BR. ټیک ده. دلته به هم BR ورکړو دې ځای کې به هم BR ورکړو. BR ټیګ څه کوي موږ مخکې دا ویلي دي هغه لیکچر بیا وګورئ که چا نه یې کتلی. کنټرول اس څه شو ځان له لاین کې راغی BR ټیګ مې ورکړو. ټیک شو. اوس داسې انټر ته وړل او دا برابرول د CSS کار دا به انشاءالله په خپل ځای کې کوو. دلته کې واپس راځم او زه هم زه کله په دې ګو ټو ګوګل باندې کلیک کوم نو چې نیو ټیب اوپن کیږي دې ځای کې نیو ټیب اوپن کیږي. د هغې لپاره راځم VS کوډ ته او په دې ځای کې لیکم په دې ځای کې زه لیکل کوم چې ټارګټ کوډ څه لیکم ټارګټ ولیا سوري بهر لګیا یو په دې ځای کې دننه لیکم څه لیکم ټارګټ کوډ وره ټارګټ راغی ټارګټ او څه هیڅ راغی زموږ سره انډرسکور بلانک یعنی خالی مطلب نیو ټیب موږ سره اوپن کوه. کنټرول اس کا دلته کې راشم په دې ځای کلیک کوم ګو ټو ګوګل باندې نو نیو ټیب اوپن شو خپل دلته دې ځای کې زموږ سره اوپن دی خو دلته موږ سره نیو اوپن شو. که زه ګو ټو IT آنلاین باندې کلیک کوم نو ډایرکټ په چرته کې په خپل ټیب کې به اوپن کیږي ځکه دلته کې موږ دا نه دی اپلای کړی نو موږ هم دا اپلای کولی شو. دا زموږ سره انکر ټیګ انتهایی ایزي دی.
د انکر ټیک سره بل یو څیز وایو ایمیج تصویر به څنګه راوړو تصویر پکچر ډیر سمپل دی په هغې لپاره موږ یوز کوو آی ایم جي ټیګ آی ایم جي زموږ سره یو ټیګ دی داسې زه به دې کلیک کوم ایمیج اس آر سی مطلب سورس به ورته وښایو چې کوم فایل اوپن کوو نو کنټرول سپیس کوم فایل اوپن کوو مین خبره دا ده او په فرست کلاس کې ما دا ویلي هم دی چې موږ به ټول اول یو فولډر ساتو په هغه فولډر کې به زموږ سره ډیټا را سره وي نو اوس زموږ سره ځکه کې پکچر کوم کله کنټرول سپیس پریس کړو نو پکچر نه راځي موږ به څه وکړو زه به یو پکچر اوپن کما د زه به داسې کار وکړم زه به یو پکچر راواخلم فار ایگزامپل زما سره یو پکچر دی ویب ډیولپمنٹ کې په دې ځای کې فرض کړه پکچر ما راواغستو ډریګ اینډ ډراپ مې کو دی خپل دغه ته ټیک شولو د ما چې کوم ویب ډیولپمنٹ کوم فولډر اوپن کړل لکه ما څه کو ډریګ اینډ ډراپ مې کو ها د دې څنګه موږ کلوز کوو داسې او دا هم کلوز کوو دا زموږ سره ډیمو ډاټ ایچ ټي ام ایل فایل چې موږ کوم جوړ کو هغه دی ټیک شو دې ځای کې هم کلوز کوو دا په دې ځای کې شته دلته زه کنټرول سپیس زموږ سره هغه پکچر څه کو دی راوچت کو تاسو ورته وګورئ دا د نیم دی ښه نیم به بالکل سیم ورکو بالکل سیم او کوم ډاټ جی پی ای جی چې کوم ایکسټنشن دی را به هم خامخا یو شانتي ورک څنګه د پکچر وي هغه شان بلته کې هم ورکو یعنی مطلب سیم به ورکو اوس که تاسو وګورئ دې ځای کې دا د کنټرول اس کم دلته راشم پکچر براغلی تاسو ته وګورئ دا پکچر موږ راوړ کړه دا بیسیک ریکوایرمنټس ټو بلډ ا ویب سایټ دا پکچر موږ څه کو راواغستو اوس دې پکچر لپرس که زه د جی پی جی کې نه ورکوم کنټرول اس کوي دلته راشئ نشته اوس دې نشته کنه ها دلته کې دې ځای کې دا زه واپس لري کوم ختم میکو دل نیم چینج کوم نیم ډیر زیات غټ نیم ورزور کوم چې یاسر ټیک ته خو یاسر ډاټ جی پی جی خو ایکسټنشن دی په خپل وسه خامخا راځي دې ځای کې به زه اوس لیکم دې ځای کې به زه اوس لیکم چې یاسر ډاټ الته په خپل انداز راخلي تاسو ته وګورئ سجیشن کې راخلي ها په دې کلیک کې بس اتوماتیکلی به راشي کنټرول اس کوي راشي دا به زموږ سره داسې راشي اوس دې سره مخامخ یو څیز د الټ او په الټ بیا اساین کړل ډبل کوټس امټي خالی دا سره پاره دی نو دا تاسو په سی پلس پلس کې ویلي په سی پلس پلس کې چې موږ اف کنډیشنل سټرکچر یو چپټر ویلې او پای کې زموږ سره په کنډیشن کې دوه حالت وي یا به خبره ټیک وي یا به غلط وي چې کله به خبره ټیک کو زموږ سره کله به کنډیشن ټرو زموږ سره اولنې سټیټمنټ هغه ایگزیکیوټ شو چې کله به کنډیشن فالس او زموږ سره ایلس ولا سټیټمنټ ایگزیکیوټ کیږي تاسو پای کې ویلي وي کنه می ویلي خیر ډونټ وری دلته به وایو ګوره داسې کار وشي کنه که فرض کړه زموږ سره پکچر وي یعنی صحیح پکچر وي هغه نیم او هر څه سیم شي موجود وي زموږ سره پریزنت وي زموږ سره دا اولنې کنډیشن به ټرو شي یعنی مطلب دا به ایگزیکیوټ شي موږ دا پکچر وخی خو چې اوس پکچر نه وي تصویر نه وي لکه فار ایگزامپل دا جی دې نه مال لري ګو داسې غلط شو داسې کنه درازن په دې ځای کې پکچر ګورم نشته نه په کار د چې ماته وخی چې پکچر ناٹ پاوند فوټو ناٹ پاوند دلته ماته یو میسج راکې نو هغه میسج د پاره ته موږ هغه ست د الټ او دې ځای کې چې موږ سلیکو هغه میسج موږ ته ډسپلی کیږي لکه ځلې کوم چې پکچر ناٹ پاوند داسې مو ولیکو ګورئ ورته پکچر ناٹ پاوند ولې تصویر نشته کنه تصویر هلکه شته خو موږ نیم غلط ورکړل دلته زه جی ورکوم واپس پکچر راغی کنه اوس ګورم نو اوس زموږ سره هغه پکچر ناٹ پاوند میسج نشته هغه میسج مونږ ته نه ډسپلی کیږي پکچر ناٹ پاوند والا ولې تاسو ته مخکې ما وویل چې زموږ سره اونلی کنډیشن ټرو شو یعنی پکچر شته چې پکچر شته نو زموږ سره دا میسج زموږ سره سکیپ شو یعنی مطلب دا مونږ ته ایگزیکیوټ نشو دا یو ایگزیکیوټ شو مونږ ته پکچر شو اوس چې پکچر نه نو دا یو نه ایگزیکیوټ کیږي دا فالس شي دا یو ټرو شي مونږ ته دا ایگزیکیوټ شي چې دا پکچر ناٹ پاوند لکه فار ایگزامپل زه په کوډ کې د یاسر کې ډبل آی ورکوم کنټرول اس کا راځم ګورم څه شي پکچر ناٹ پاوند یا میسج مونږ ته ډسپلی شي خو دا خبره هم نشي مونږ ته ډسپلی کیږي نو دا زموږ سره سمپل ټو ټیګز یو د انکر ټیګ او بل مو سره د امیج ټیګ نو ډیر ایزی دی چاته هم څه مسله بالکل اوپنلی کمنټ سیکشن کې تاسو ویلی شئ نن پورې هم دومره کافي دی د الله په امان